علیکم دا وزیر شو کے تستا ہر کلے وے نن مسرہ موجود دے میر کلام وزیر صاحب پی کے 112 نا نوے منتخب صوبائی اسمبلی غڑے دے میر کلام وزیر صاحب ڈیرہ منخ پل ٹیمرو کولے اول سول داد نہ کچ ڈیرہ ڈیرہ مبارکی ڈیر خوان دے وکا تسے منتخب شو او خال کے تسنا ڈیر زیوت ایکسپیکٹیشن ہم دی کدا پشن درا وکا چ تس فرسٹ پریورٹی صدا سچارو کے فرسٹ پریورٹی تس ڈیرہ مہربانی چ وخ مرو کو امیر مرو وغوشتی امیر سره مجلس کسته نو پټول نه اول خو کته وخت سه د وطن حالات داسې دي چې په داسې یو حالات چې میر منتخب شوی چې ډېر لوی مسالې دي د وطن مختلفې ایشوز دي د میر د وطن نو په هغه شه کته یو مطلب یو شارټ ټرم دی یو لانګ ټرم دی چې کومه مسالې دي د میر د وطن نو ا مختلف دي اول خو ته او وکسه په نن حالات شه چې د میر د وزیرستان دوه منتخب نمائندګون په جیل شه پروت دي جیلی مقدمه څه داسې خبره نشته د نن پرې چې په دوی باندې معمولی غلطي ثابت کو خو دوه سره په جیل شه د نن پرې پروت دي چې دا د وزیرستان د رایې دا د وزیرستان د رایه سره ظلم دی دا صرف د موسن داوړو د علي وزیر جل تکول نه دی دا د دوه سره وزیرستانې جل تکول دی ځکه چې هغه خلک دوی ته رایه ورکړي دو بیا د هغه نه بعد نور ډېر لوی خلک په جیلی نشه پروت دی په دغه وطن شه چې څوک د حق خبره کو څوک د دغه وطن د بچونو د مستقبل خبره کو څوک د دغه وطن د تر سره د عزت خبره کو څوک د دغه وطن د سپینجیری د عزت خبره کو نو بیا په داسې حالات چې د میر مختلف پرایورټیز کدای شي د میر د وطن کته وکسه کوم یو شی سم دی د هغه سره چې د میر په زرینه کرانه په شپوړه زرانه زیوته کرانه ننغه د وزیرستان نه بهاره سیږي نو د متاثرین مسالې دي د کمیونیکیشن مسالې دي د هیلت د میر مسالې دي د ایجوکیشن د میر مسالې دي یو ډیپارټمنټ ته داس نشي ویلی چې نن تسلی بخښتی او میر بیایي چې په دغه ښه لښکي چار شوي دو که په دا نور میر چار وکړي دا ټیک تو نو ټولې خبرې که د بزنس په حواله سره تر وخولې که د خلکې ته دا چې کومې د غلام خان لیار باند او د میر معدنیات یازی که مختلف د میر سره وخت په وخت لوزینه شوی دی د خلک سره واغه شای یو غنا عملی کیږي نو بیا په داس حالات شه د میر هر څه پرایورټیز دی په دا چې میر یو شای داس نه شي ولای چې دا ټیک ته او تسلی بخښي اکثر کوم ملګری دغه دا سولم کو چې میر کلام وزیر چونکه ته آزاد امیدواری آزاد منتخب اسمبلی غړی چې او کومه پارټي کې شمولیات کی آیا ته پی ٹی آئی جوائن کوي یا اپوزیشن کوم پارټۍ دی هغه جوائن ته کله چې وګورې کوم حکومت اراکین دی هغه تعداد زیوت تای په اسمبلی کې تاسو کومه پارټۍ زیوت متاثر کړی یې او کومه پارټۍ و جوائن کوي اصل چې اسد خانه داسې دو چې مخ خپل د سټوډنټ لایف نه د وطن دوستۍ سیاست کړی دی نو یو خدا دو چې هغه شی خو خامخا د میر پرایورټیز شی دی خبره دا دو چې فلحال د میر چې کوم پوزیشن دی چې زه په آزاد سیاست سره مې الیکشن کړی دی خلک ووټرو کړی دی نو په حکومت شه شاملېدل خو د میر هیڅ امکان نشته خو کوشش دا کی چې میر دغه سه آزاد پوتې شي د خپل ملګری سره د خپل سینیئر سره د الکې د عوام سره مختلف مشورې مراکې د میر شری دي نو اصل فیصله او هغه خلکو چې میر ته ووټرو کړی دی د میر سره یې منډه تراپ کړی دی د میر سره یې جانی او مالی تونینه کړی دی خلک نو چې هغه کیمه یې وخواشه کړه خو کم از کم دا کلیر دو چې حکومتي پارټی ته نه ورسی نو کوشش دا کی چې میر په آزاد سیاست باندې پوتې شي او خپل اوز میر ورسی میر کلام وزیر صاحب کمیش تو مخکه وګوري کې کوم ایم ان ار غلای دای ایم پی ار غلای دای هغه دای ایجنډا واول د اعلانات وو کوچ زو نور ایم پی ان ډیفرنٹ ول زو چې کوم عوام سو غړي یاو کو زیس د څنګه بیلیو کو هاو کین یو اشور می دټ یو ویل بی د ډیفرنٹ فرام ادر ایم پی ایز اور ایم ان ایز خبره دا دو اسد خانه چې دا تو ډیره کوشلې خبره وکړه میجو اکثر په د الیکشن کمپین شغه دا خبره کړه ملګری ته خلک ته چې خبره دا دو چې دا یو حقیقت دی چې پاکستان جوړ شوی دی د شپېتلس کوله وشول چې الیکشن روشي یو روایتي الیکشن کمپین وي خلکو روشي مختلفې خبرې کو مختلفې کیسې کو چې زه تاسو ټول روډینه جوړوه زه هسپتالینه جوړوه سکولینه خو حالانکه اشی ونه شي
نو میشتی کیم الیکشن کمپین کا په کیم نو مبند مو وډ غشتې ده نو ته پارسونتیا سره دا شی مالی مولای شه مو دوه خبره کړې دي په الیکشن کمپین شه خلق ته چې مو یو دا خبره کړه چې په دغه وطن شه د میر د سار تحفظ په چار ده په ټول نه اول ضروری هم نو امان دی په دغه وطن شه بیا هر څه کېدای شي دوه خبره ده چې د میش په عزت سره ژوند دی په دغه وطن شه نو ا ټول خلک سره منلی دو چې میش دا خبره کړه وتا چې میش مزید نه غوړي چې د میش په وطن شه د خیسور غوند واقعیات وشي د خیسور واقعیات تو ته پاته دو ټول ملګری ټول خلک په خبر دي میش نه غوړي چې د خړ کمر غوند واقعیات وشي په دغه وطن شه ګوره په ضرب عذاب نه مخته د میش په وطن شه د میش ډیر لوی سپینجیری ډیر لوی قدرمن لیمون ډیر لوی تکړه غیرتی ځوانون د وطن په چوړې الول کړل شول په یوهنو ما په بلنو ما بیا ضرب عذاب وشه د ضرب عذاب د میش د یستې چې کیمه طریقه وا یا د ضرب عذاب چې میش لوند روغلی په میش مالیمه و نه مالیمه به عزت تیر شوه پانه بعد بیا چې میش واپسلی کم اس کم میش دا اله وا اسد خانه چې میش په وطن شو امن خورغلای بی میجو چیر شش پا ورسته رکی بیا چی میجو پاس لوری دی میج دی مارکیټه د ډنګا ولنه الهوا دی میج دی بزوره د ډنګا ولنه الهوا دی میج دی اجرو دی میج دی کیره د ډنګا ولنه الهوا نر هیت شای نه ویشوی په وطن شه نن غو په وزیرستان شه دمر سخت حالات تیر شول په خلک باندې دمر لوی به عزت تیر شوه په خلک نن غ بیا دماکی دی ازیکای ټارګټ کیلینګ دی کرفیو دی نو گوز ایری دی پا وزیرستان شه نو پا دا والا سر بیت مالی موای شه چه مونا خلق دا شای غشت اینو دای موتا طول خلقی ویلی دی چه میش نه ترانسفارمر غوری دی تو نه نه میش دا تو شایی نه غوری دی تو سنه تو صرف و صرف دی میش دا چه کمه دوی خبری دی دا چه تا دی کمه پرکه میشو در سرای وی تیک شو آخری سول مدادای چه فیمیل ایژوکیشن دی پارا میر کلام وزیر فیمیل ایجوکیشن صرف ایجوکیشن نه بنیادی چې کیم د ښځینه ضرورت دی یازی کای د دوی ژوند دی د هغه د پوره میر بنیادی چار کی میر چې د پڅلور دیوالی نه شبان دوی کیم ژوند ته راوی د دغه د پوره او داس نه چې میر یا د پښتو خلاف یا د اسلام خلاف میجو په خپل د اسلامي روایت شدننه د پښتو په خپل روایت شدننه د شزینه د پوره داسې ماحول جوړوي چې په هغه دوی ایجوکیشن حاصله وای شي چې په هغه شه نیرغه د ژوند چې کیمه شوبې دی په شه دوی ښه ژوند تیر کوو دی حکومتو میش په دغه شي کنوینس کوي دا حالاتو میش بدلوي چې نن کته وکسه په شمالي وزیرستان شه یو د شزینه ډیګری کالج چې کیمه هغه و جوډیشل کمپلیکس ته ورکړی شوی دی نو میجو د فیمل ایجوکیشن د پوره په ګراس روټ لیول باندې چار کی بنیادی چې کیم د وزیرستان څمرغه لره پرته علاقې دي د دغه په ټوله ایریا شو میر د فیمیل په ایجوکیشن باندې او بنیادی د شزینه چې کیم ژوند د روزونه دي کیم فیمیل ایجوکیشن خبره کی کنه کیم فیمیل ډیفیکلټیز دي مشکلات دي فیمیلز دا اغه د پرا کیم الته کې سوچ هم ده کنه مش خال کې سوچ اغه سوچ بدلول د پرا توسکه بنیادی طور باندې دا دو چې هغه ډیر مطلب چې کیم د ډیر زیوت عمر ول خلک ته په هغه شت صدا سه دوه درې پیسه د خلک پنځه او وی چې مطلب د خشي نه خوشوي خو وز حالات بدل دي وز د وطن ډیر فیصله ځوانون کو وز د قبایلی علاقې چې کیم الیکشن ته وکسه هغه خو تقریبا ټول ځوانون رغلی دي نو د میش سره هغه چې کیم ملګرتیا کړی دو یا میش سره کیم الیکشن کمپین کړی دی نو هغه شو ټول ځوانون نو د وطن چې څومره ډیر ابودی دا ځوانون دي نو ان شاء الله چې میش د خپل ځوانونو په مرسته باندې هغه فیصله وکړي چې د وطن خیر وي پشه د میش د عوام خیر وي پشه نو دا دمر ګرونه خبره نه دي چې میش پر رښتیا سره بدخشي باندې چار سټارټ کی او د میش سره پروګرامز وی دغه د پوره بیا دا ګرونه خبره نه دي چې دغه خلک سوچ میش دغه طرف ته روړی وي کڅغه میش ویني چې ډیر لوی بدلینی نه روغلی دي باندې نه دي اخري کوشن دای مختصرا درته وای چې کوم بیروزګاری دولته او ختمول د پره تو س سټپس وی س سټپس ته وخل بیروزګاری د پوره ډیر څکړل په چار دی خو په ایمرجنسي بنیادی نه باندې په چار دادو چې د کیم بزورینه میش رنگ شوی دی کیم کرینه رنگ شوی دی کیم په بزورینه شه د میش سمانی نه تبا شوی دی د هغه ما وزا ور کول فورا خلق ته نو دا خلکو یو په پشیر و داری دوه خبره به سره دادو چې د غلام خان چې کیم د ترانزیت لیار دو د هغه خلص سوال د کاروبار د پوره نو د میجو پیرا کاروبارینه په دا ولا سره لګیا شي نو نری غ د میش سره پروګرامین نشته نری غ مطلب پروګرامین چې د لانګ ټرم کیم مجلس ته نو په هغه ولا سره د میش
ډیر زیات کېدای شي چې ځکه لوکل کې مادنیات دي پاغه شه مکانی خالته پر یستل شه پوڑل شه په کاروبار شه حساب ورکول دي نو مختلفی کیسه خبره کېدای شي چې د وطن خلک خپل وطن شه روزګار وکړي ڈرما نخبل ٹون رکول اینڈ میش تو نا ڈر زیوت ایکسپیکٹیشنز دی امید دادا ہے چکم خال کے تو نا امیدی نا دی اغاو تا پی رکاوے نا کے چکم مخ کے ایم پی ایس خو فرس ٹائم دی ایم این ایس تلی دی اغاو تا چی بیار روشی چی ہر میر کلام دستا ہوا کرل میش سرا موجود ہو میر کلام وزیر خپلا رائے خان ضروری روکے بعد پروگرام دا پرسود لخان وزیر تا ویر کے جزات اللہ حافظ ناس